خان بابا ټول حقیقت درته په دې ویډیو کې خیمه خو دا ویډیو به تاسو ما سره مکمل ګوري چې د حقیقت نه خبر شي نن درته زه د خان بابا غټول اصلیت ښکارا کوم چې خان بابا په رښتې باندې دغه شان اکټر دی کنه اسې ډوک پوک دی د خان بابا اصلیت درته خیمه قدرمند نن سبا چې په سوشل میډیا د کومې خبرې روانې دي چې زیشان د سیخت ته پورته خوا دی خو تاسو قصه د قدرمند ټول اصلیت درته ښکارا کوم کنه قدرمندو خان بابا خو چې کوم دی نو تاسو ته پته ده چې ډېر خلک پیدا سوالونه کوي چې ته د خپل کمیس وباسه چې موږ د دې نه خبر شو چې آیا ته په رښتې باندې داسې پړسېدلی مطلب څو رب یې چوق او چابس دی نو قدرمندو هغه چې کوم دی دا خبرې جواب هیچا له ورنه کو چې زه دا کمیس وباسم زه ځان شو کوم خو موږ هم په دې خوشحالي کو چې په پاکستان کې یو داسې سړی شته یو توقعتور ځوان شته په هغې باندې موږ خوشحالي کو خو پکېږو نو خو خاص کر که خان بابا دغه یوه خبره ومني چې دغه کم کمیس لرې کړي نو ټول اصلیت به ښکاره شي قدرمندو او دا نن سبا چې کومې دغه شروع دي د زیشان او دغه دا ډرامې دي دغه بکواس دی قدرمندو ما چې یو څو خبرې د خان بابا په درته وکړه ما خان بابا زنده باد خان بابا زنده باد